عبدالله هر کال کوکنار کرل اوس هم دای لخ پلو پینزو زامنو سره په خپلو کروندو کې په کار بوخت دی خولې تویوي خو د کوکنارو د کرلو لپاره نه عبدالله د غور ولایت د تیوري ولسوالۍ اوسیدونکی دی سکال یې د کوکنارو پر ځای کچالو کرلی دا دوه شپېته کلن بزګر وایي له کوکنارو یې ښه ګټه نه شوی اخیستلی نو ځکه یې کښت پرېښود ما سکال کچالو کرلی ښایي سکال به لږ وي او د کوکنارو د ګټې په پرتله به یې ګټه کمه وي خو نه به ما او نه به خلکو ته زیان ولري د غور اوسیدونکي د طالبانو له دې اقدامه چې په دې ولایت کې یې د کوکنارو کښت منع اعلان کړی هرکلی کړی دی او له بزګرانو غواړي چې د کوکنارو پر ځای د حلال کښت وکړي زموږ غوښتنه له بزګرانو دا ده چې دوی نشه یي توکي ونه کړي تاریاک ونه کړي د دې لپاره چې ځوانان مو پرې اخته کیږي او راتلونکی یې ورتېره کوي د غور لپاره د طالبانو په مشرۍ د حکومت سیمه ییز مسؤلین وایي د کوکنارو د کښت پر ځای به بزګرانو ته د نورو کښتونو زمینه برابره کړي د باغ لرونکو او د کومو کسانو لپاره چې ځمکې په هوار دي دوی سره به کرنیزې مرستې کیږي او د کومو کسانو چې ځمکې په غرنیو سیمو کې دي هغوی ته به د کچالو او غنمو د کار زمينه برابر شي مخکې لدې چې طالبان د افغانستان واک ترلاسه کړي په ډیرو ولایتونو کې د کوکنارو کښت کېده که څه هم تیر حکومت د کوکنارو د له منځه وړلو لپاره هڅې وکړې خو دا چې په هیواد کې جګړه ونو دا هڅې تر ډیره بریالۍ نه شوې